لکلونو وروسته یو ځل بیا کنداري کروندګرو د پومبې کښتونو ته مخه کړې. دا د کندهار په دامان ولسوالۍ کې 500 جریبه ځمکه کرل سوي د پومبې کښتونه دي چې کروندګر یې د حاصل د زیاتوالي خبره کوي. دوی د پومبې سږني حاصلات زیات یادوي، خو وایي که دولت ورسره د کرهنیزو آفتونو په مخنیوي او د مارکیټ په پیدا کولو کې مرسته وکړي، د پومبې کښت به ګڼ نور کروندګر هم مخه کړي. د کندهار هوا ډېره ښه لګېږي، پر دې شي باندې ډېر ښه حاصلات کوي. په کندهار کې سږ کال چې پروسه سږ کال مانا یو فیصد و، سږ کال څلور فیصد دی دغه فصل او دغه کښت. سږ کال ډېر انشاءالله بیا به هم چې ډېر شي. دغه لس کارخانې دي په دغه غره په لمن کې، تقریبا پر کال دغه زما زړه تلویږي چې دا لس سره کارخانې به دغه یو د کندهار پنبه بیا وچلي. د پنبې حاصلات خو برابر دي، خبره خو د اوبو و د کوډ ده. خو زموږ خلک چې دي کمزوري خلک دي، نه په اوبو وس رسېږي نه په کوډ وس رسېږي. که کوډ رانیسي چې ورسي په بازار کې څوک ورکوي، دی خپلې پیسې نه لري. دوکاندار ته چې ودرېږي چې ماته یې 15 ګونۍ کوډ راکړه، هغه یې په دې قیمت ورکوي چې درېیمه ګټه پوره شي. د کندهار د کرهنې رئیس هم دې ولایت کې د پنبې د سږ کال تولید هیله بخښونکی بولي او وایي چې د پنبې د کښت عمده ستونزه د اوبو کمښت دی چې د دالې د بنده پروژې په عملي کېدو سره به حل سي. سید حفیظالله سیدی وایي دا مال د کندهار ټوله پنبه په 1200 تولیدي فابریکو کې تر پروسس وروسته پاکستان ته صادریږي او له دغه هیواد سره په دې برخه کې مخکنۍ ستونزې هم اوارې سوي دي. په تیرو څو کلونو کې همدې ته ډېره پاملرنه نه وه شوې. خوشبختانه باید ووایم چې دغه تیرو دوه درې کلونو نه دلته اوس بزګرانو دې ته ډېره توجه کړې ده. یعنی نورو نباتاتو په څنګ کې دی پخته زیاته کرلې ده. موږ تقریبا د 1500 نه واخله تر 800 جریبه پورې اوس دلته پخته لرو. سویلي اوزه چې د پنبې د اوزې په نوم شهرت لري، وروستۍ کې د وچکالۍ له امله د دغه کښت څخه زیاتو کروندګرو لاس اخیستی و، خو له تیرو څو کلونو راهیسې یو ځل بیا په هلمند او کندهار کې د پنبې کښت او تولید ډېر سوی دی.